په دنیا درونو ما خو صرف یو په تا سپکو ما چې په تا سپکو ما نو زه به په رښتیا سپکو ما او څوک چې دا درانه خلک زه به لکه غر درونو ما دا خو په خپله سپکو زه چې دا په چا سپکو ما ژوند ته یو نوې تمه بیا ووینم کله رڼا چې د سبا ووینم او چې مې لیدلی نه یې هم خراب یم نور هم خراب شم چې تا ووینم او خدای دې زما په شان مین که یاره چې دې په سترګو کې جړا ووینم او خیر که د چا د بنګړو شور نشمه خو چې د خلکو د پیغور نشمه او هسې نامه دې زه د رور نشمه چې د خپل رور د مټو زور نشمه او په دغه ژوند خو دې نالت پوری شي چې د اوربل سوری د خور نشمه او اوس د دې خپل زړه هم څه چل نه راځي زړونه ساتلي پردي نور نشمه شایده نور زما خیالونه هیر کا زه به د خوږ زړه دې ټکور نشم ملګرو سلامونه مینه په دغه تمه چې ټول به ښه جوړ به او د ژوند په خوښ شیبو کې به نن را سره وینئ په سکرین باندې یو زلمی لیکوال شاهد خمار نوم لري او شاهد خمار چې کوم دی د ضلع مومن پلانغار په لوسۍ سره تعلق ساتي. شاهد خمار ورغلی یم درته ویم ډېره زیاته مننه او بس دغه پښتنو سره اول سلام کلام وکړو بیا دغې نه پس چې کوم شعرونه دي بس هغه به اورو. ډېره مننه ستاسو امتیاز نادان صاحب مونږ سره دومره وخت هم راکو کېناسته ډېره مننه او خبرې ککو نو وخت به لګي او بس شعرونو ته به راشو چې بیا به هم روغ شي که راپرېوتو د غره سړی خو نه روغېږي راپرېوتی د نظره سړی او هسې د نوم دپاره ښه ډېرې شملې وینم خو د خبرې پکې نه وینم د سره سړی او دا د قسمت کرښې کږې دي زمونږ ځکه ترمینځه فاصلې دي زمونږ او زمونږ د حاله څوک خبر چرته دي هسې په خوله وایو مزې دي زمونږ دا چې مدام ساتو د خلکو زړونه د مجبورۍ دا نشانې دي زمونږ ډېر ښه یار د ځان لټون کې یو د ځان ورک یو نن سبا داسې ورځې شپې دي زمونږ فکرونه غرونه اسمانونه مو دي ذهنونه شاړې ادیرې دي زمونږ هر یو سړي ته پکې ځان ښکارېږي زړونه صفا له کاینې دي زمونږ شایده خدای سره د څه کمی دی خو په تندي کې لا تیارې دي زمونږ او نور څه شعرونه چې خپل نه شوي نو ارمان ولې کوما نور ظلمونه په خپل ځان ولې کوما ښه دا زړه یې په لمبو راله سیزلی نو دا ذکر د جانان ولې کوما او ښه پوهېږم چې زما کچه کوټه ده نو سوالونه د باران ولې کوما ښه پوهېږم چې زما کچه کوټه ده نو سوالونه د باران ولې کوما او د دې څه خلک شاید لایق نه وي هر سړي ته زار قربان ولې کوم او دغه څه نور شعرونه چې څوک د شهرت وږي دي څوک د دولت وږي دي څوک دي د خېټې وږي څوک د عزت وږي دي څوک مینتونه غواړي څوک د یو ست وږي دي څوک په الله مین دي څوک د جنت وږي دي څوک لکه ستا شاهده د محبت وږي دي بهر دې د بنګلو لاړ نه شي شور د دروازې پرده د ننه جوړه شه د کور د دروازې په خوښه که د خپل زړه ته وتلې نه قربان هیڅوک به دې بهر نه کړي په زور د دروازې زما د خپلې لارې تګ او ستا خیالونه نور په ما پسې بهر نه کړي سر نور د دروازې نظر دې لږ شان وکړه په دې خپلې لوپټې عزت دې ګوره وساته د رور د دروازې ارمان دی پوره نه کړلو زما په ژوندانه د مرګ نه پس مې رانه شي په لور د دروازې په لاسو کې شایده ورله څه نه څه ورکوي ملنګ خو خلک نه لیږي تش تور د دروازې سله مې د زړه په دروازه راتلی ته چې د لږ وخت پورې میلمه راتلی او اوس وایي چې ستا غږ د ایسارو ما نه منم چې ته زما په خوله راتلې او ما باندې دې لارې ستړې کړې وي ته راله یو څو قدمه نه راتلې دا چې مې تیارې خوب کې لیدلې وي زړه په تا تیارې د بیلتانه راتلې او تا ته مې شاید ځکه نه ویلې ته خو په وړه غونته بانه راتلې او نور څه شعرونه چې نوره د ارمان ډیوه مې مړه ښه ده بس زما د زړه کور کې تیاره ښه ده او خوښه چې دې نه وي د زړه مه راځه
ځان له سره جوړه کا بانه خدا واسي خدا شوندو په سر مکوا دغه خینه مړه سپا نه خدا او ته په ځان مینه بس وده خی تا باندې مین لرونه شپه خدا او خولي دی په خپل ته بزیر ازي خلاص دي زړه داسې دروازه خدا او نور محبت نه بس توبه بکم اے شاید او بکم دما خدا دما خدا ډیر خیر او دا غزل امتیاز ندان سی بزمون یو ملګری سعودي کې ژوند کوي محمد وزیر هغه ته دی ډالۍ چې د زړګي سر څوک پر ځان پرېږدي یار مرور څوک پر ځان پرېږدي او ترینه د ډېرې مجبورۍ پاتې شي د جانان درد څوک پر ځان پرېږدي او دا غزل به مو ویم چې کله به راځې که نه تیرې شوې مودې که نه ستا په انتظار کې زه شمارم ورځې شپې که نه څومره زما زړه ته یې ته یاره نږدې که نه ډېر یم کړېدلی زه ګوره در پسې که نه ستا په غم کې هر وخت وي سترګې زما سرې که نه کله به راځې که نه تیرې شوې مودې که نه او ولې دې خود سره شوې داسې ارادې که نه څله دې کولې بیا ما سره وادې که نه ګوره در پسې به شي یه زما خیرې که نه کله به راځې که نه تیرې شوې مودې که نه او ستا نه هېرې شوي دي هغه تماشې که نه تا چې به خندل راته او ما به وې ټپې که نه ستا د خولې خبرې وې څه خوږې خوږې که نه کله به راځې که نه تیرې شوې مودې که نه او بیا به د ژوندون کوو یو بل ته قیسې که نه ولې نیمه لار کې ته ما نستنېدې که نه ای شاید ژوند مې شو ډېر زیات بې مزې که نه کله به راځې که نه تیرې شپې مودې که نه ډېر خیال او نور څه شعرونه چې لیونۍ در پسې سم نشمه هسې بدنام دې ستا په غم نشمه مخکې مې ډېرې فاصلې وخلې اوس در غستلی یو قدم نشمه او خیر که ما خپله مجبوري جوړوي خو ماتولی ستا قسم نشمه او ژوندی به یمه خو بیا به مرمه اوس که تمام ستا په ماتم نشمه او شایده یو یې خپلېده ګرانه ده بل دې زړګی صبرولی هم نشمه چې وخته چې تراخه راکې نو ولې خواږه نه راکې سترګې مې پس پټې کا ژونده قدمه راکې یاره دا بدل کوو زړه در کوم که زړه راکې او هسې غولوم یې مه زړه که راله نه راکې او زه به اوبو وړی یم لاس چې راله ته راکې او خوښ زما شاهده دي ته چې راله څه راکې او چې د ښکلو ښکلو سترګې نه وباسم که دا ګناه وي نو توبه وباسم وخت مازیګر دی یا قربان کومه لږ شانتې تاو د مین زړه وباسم په ما دې هره یوه لوبه کړې وخته دا زور به در نه زه وباسم او ژوند ته یو نوې تمه بیا ووینم کله رڼا چې د سبا ووینم او چې مې لیدلی نه یې هم خراب یم نور هم خراب شمه چې تا ووینم او خدای دې زما په شان مین که یاره چې دې په سترګو کې جړا ووینم او خیر که د چا د بنګړو شور نشمه خو چې د خلکو د پیغور نشمه او هسې نامه دې زه د رور نشمه چې د خپل رور د مټو زور نشمه او په دغه ژوند خو دې نالت پورې شي چې د اوربل سوری د خور نشمه او اوس د دې خپل زړه هم څه چل نه راځي زړونه ساتلي پردي نور نشمه شایده نور زما خیالونه هیر که زه به د خوږ زړه دې ټکور نشم. ډېره مننه.